بسم الله الرحمن الرحيم. هون سبق قال با قاعدتنا عند ذكر الشبهه چې امام ابن جرير رحمه الله علیه فرمایي چې کله واو او یا متحرک وي ما قبل د دې مفتوح وي واو او یا به اول ساکن کولېږي او بیا په الف سره بدلولېږي وای دا واو یا به ساکن کولېږي ځکه و جدل کې دا په الف سره بدلنو الف خدا دغه ساکن حرف ته یعنی حرکت بنشته ده چې په الف باندې حرکت نشته ده او په واو یا باندې متحرک دی په بدايه کې دا ولګنه عوض او معوض په منځ کې فرق متراوستو دا نه نو دی ول الاول به ساکن کې او بس تعدیل دي نو بیا به الف سره بدلې د دې قاعده لپاره نه شرایط مصنف رحمت الله علیه ذکر کړو نمبر 1 شرط پای کې سو فعل کې راغلي او یو اسم کې راغلي او هغه اسم بدسي اسم یجاوب په وزن دا فعل باندې ځکه چې په فعل کې ثقل فی او په اسم کې دا صفت به دا تعریف هم کو د دې لپاره چې صفت به پیدا شي بیا نمبر دا واو او یا د حرکت نه به عارضی دي کدا واو یا حرکت عارضی وو نو بیا موږ پای کوم قانون نه چلو لکه وجه سره د سقر شو دعو الله نمبر 3 دا واو او یا نه مخکې چې کوم حرکت ته هغه حرکت به مسوي اصلي په حکم د ساکن کې با نه په حکم د ساکن کې با نه لکه دینه سقر شو عامره او سیدا چې دا په اصل کې اعور او اسکت د وزګه چې د باب د لون او د عین معنی چې څونه هو دي دا اکثر استعماليږي د باب افعال او د باب افعال نه کچته یو کلمه هغه د بل باب نه ذکر شو لکه اوس عابره ده او دا اس کوي ده د دې باب نه مجرد نه دي او دا باغی پوری دي دا په معنا باندې موږ چې دا په حکم دي وایي به معنی بلو معنی د استراب په کې نه معنی د په کم کلمه کې چې نه بایي او معنی د استراب یعنی معنی د حرکت چې دا په کې نه وي کچته معنی د حرکت په کې ولا فاعلانو حیوانونو نو بایي هم دا قاعده قانون نه چلیږي او بل ویلو چې بدی کبا فاعلانونه باندې مګي دې ته ملګي اتصال التعلیل بالتعلیل چې یو تعلیل د بل تعلیل سره چې دا یو ځای راشي مطلب دا کته یو تعلیل وکي بیا ولای سره متصل بل تعلیل وکي لکه طویه مونږ ویلو کنه طوایا طویه نو بدی کوم وایي چې کې تعلیل نه کیږي دا که بدی کې تعلیل کوه دا طوایا بشي او بیا بدی کې تعلیل کې نو دا ګرانه یا طوایا طوایا بدی کې نه ویګه مې باندې خالي بل دا دې پورې شو کنه دا و شاید چې تقریبا ویل شو د پینځه او دا شپږم نمبر شرط دی چې دا ودی نه کچرته منګه پدې کې تعلیل وکړو کوم پدې ماضی کې تعلیل وکړو نو بیا په مضارع په لام کلمه باندې ضمیر راځي په مضارع کې فیا باندې بیا سره راځي ضمیر راځي مضارع کې فیا باندې ضمیر راځي لکه مطلب حییه په حییه کې به وس تعلیل لري حییه کې ګوره یا متحرک ته مقبول د مفتوح ده یا متحرک ته مقبول مفتوح ده خو بیا هم دا یا مبالغه سره بدلیږي چې تاسو وایسو حایا ځکه دا حییه ماضی چې ده کنه ماضی د مضارع د دې راځي ماضی دې راځي یحیی حییه یحیی یا کلمې به زمي یا لغت مضارع به زمي کوم ځای حیه یحیی نه یحیی نه کنه یحیی نه کنه یحیی یا مضارع مقبول مفتوح باندې سره بدل کی نو دا یحیی به جوړیږي څه دي جوړیږي یحیی نو د دې اصل دې کنه دا د سینې ده دا زګورم دا حیه یحیی د دې په دې کتاب کې دې کله به مستقبل به دې بیا لکه یحیی او بیا راځي یحیی او بیا راځي او یحیی جنو دا نشر راځي حیه یحیی او دې څه خالی او بل اخرنه شرط لري هغه دار وو شرایط کنه نو یو د دې شرط دار چې دا با کبدی کې ته اعلان وکي نو بیا په اصل باندې دلالت کوي کې بسوب نه مطلب لکه قوادا القود او الصيد
از قود او صوت کې قاعده کې بری کې به تعلیل نه چلېږي تعلیل به بګیزه کوي کنه چې دا دلالت کې بری باندې چې دا په اصل کې اجوفي واوی کلمه ده یا په اصل کې چې دا اجوفي یای کلمه ده واښو به معنی د مکم ځای نه کړو ها د دې ماضی چې ده کنه مضارع د مضارع د دې چې نه په دې کې به د تعلیل څه نه کیږي کبدی کې ته تعلیل وکړي نو بیا په مضارع کې هم تعلیل کې ا د دې مضارع بیا یحایو برازي یحایو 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 برازي ها دغه ده کنه چې بدی یحیی یو حیا یحیی یو کبدی کې ته تعلیل وکړي چې دا حیا ده دا څه شو حیا شو نو کبدی کې ته تعلیل وکړي نو بیا بدی یحیی یو کې به هم تعلیل کوي فیحیی یو کې به څه تعلیل کوي چې دا یقال با ولا قوم په کې چې یا متعارف مقبول مفقوده یا پرسه بل چې دا بس شي یا حای بدی جوړ شي سمجھ جوړ شي او په فعل کې په لام کلمه کې چې یا راغلي او پای باندې زمر راغلي دا متروک ده په فعل کې په یا کلمه باندې زمه نه راځي کچرته هم په یا کلمه باندې زمر راغله نو پای کې په تعلیل کېږي لکه يرميو ده نو په يرميو کې دا تعلیل ګور شي لګا نو دته کې بیا په یا کلمه باندې به زمر راشي په یا کلمه باندې وسر راشي ځکه دا یقول به ولا قانون رسو راشي ان شاء الله یقول به ولا شرط دا چې دې په ماضي کې به اعلان شي وي نو په ماضي کې کته اعلان وکي په دې حي کې اعلان وکي نو بیا په یحیی یو کې به اعلان کې اوس اعلان وکي دا چې یم دا د یا حرکت په مقابل حال ورته یا حرکت ما لکه یحیی یو لګنه یحیی یو نو ته به یا حرکت مقابل دا ورکی او یا په سره بدل کې نو څه بشي یحایو څه بشي او په فعل کې په لام کلمه باندې چې په لام کلمه کې یای او مقابل د سیدونه دا مطلوب ته په اسم کې راځي چې لکه ځب او په فعل کې د سینې شرط ده په فعل کې په کوم ځای کې عمره نو تعریف وکړي نو په یحیی یو غوتلا قال با ولا قانون په اخره کې چرول شي یحیی ته جوړول شي ولکه بیا دا قبل یقول به ولا قانون کې نشته لہذا دی وی چې شپږم نمبر شرط ده وای کچرتا پدې کې با دا پته سي کلمه کې بني راغله کله ماضي کې موږ تعلیل وکړو نو بیا په مضارع کې په لام کلمه باندې زمر راځي په مضارع کې بیا باندې بیا زمر راځي مضارع کې بیا باندې زمر شپږم نمبر شرط ده چې دا پته سي کلمه کې بني پدا سي ماضي کې بني کچرته موږ په ماضي کې تعلیل وکړو قانون به کو چلو نو بیا دای په مضارع کې با بیا باندې زمر راشي او د یا باندې زمر په کلام عربي کې مطلوب واښوي شپږم اوم نمبر شرط ده چې دا په داسې کلمه کې بنوي چې په هغه په اصل باندې دلالت به پرې خو لګيږي مطلب یو که بعض ټکي دي چې هغه په اصل باندې دلالت کوي لکه القوض بلی ګوره دا واو متحرک ده او ما قبل د دې مفتوح ده و په الف سره نه بدل شي ځکه کله ته په اصل دا سره بدل کې اوقاد ته وقادو نو بیا پته نه لګي چې دا په اصل کې چې نه دا اجوفي وبي دې کړل ویل به معنی نو دا په اصل باندې د دلالت کولو لپاره چې کله کله دا واو او یا دا راځي هم بغیر د تعلیل هم دکېږي دا د دلیل لپاره راځي لکه ايون او ايتون د دې مثال د ايون او ايتون په شان دي چې ايون او ايتون دا لکه اسمونه دي دا په اخر کې تنوین دا راغلی وکله کله د ايون او ايتون دا مبني هم راځي د پاره چې په دې خبره باندې دلالت وکړي چې ايون او ايتون لکه اسم کله کله مبني هم راځي دغه شانتي دا القود او الصيد دا چې نن بدی کې هم دا تعلیل څنګه نه دی شوی بدی کې هم دا تعلیل نه شي چې دا په اصل باندې دلالت کوي په اصل باندې دلالت کوي نو ووم نمبر شرط دا چې دا چې په اصل باندې بیا دلالت کوي چې څه څنګه پرې ولګي دا هم نو وس قال له قال او دورون قال بعض دو قواله نو په قواله کې وس دا ټول شرطونه یو په کوم نشته مطلب لگا اولې شرط څو چې په وزن د فعل وي په وزن د فعل لګا نمبر 2
حرکت به اصلي حرکت اصلي دی کنه نمبر 2 نمبر 3 لما قبل حرکت به هم سوي په حکم د سکون کې ما نوي اصلورم نمبر معنا د استراب په کې پنځم نمبر دوی علاوه په کې شپږم نمبر چې با کوم بدی په ماضي کې اعلان وکي نو په فعل په مضارع کې پایا باندې ضمه نه راځي مضارع کې پایا باندې ضمه نه راځي او وم نمبر سره چې دا کلمه نه چې په اصل باندې دلالت کوي دا چې کلمه نه چې په اصل باندې دلالت کوي دا کچرتا په یو کلمه کې موږ د څه لکه القود ده کبدی کې موږ اعلان وکړو دا لکه مطلب دا کنه چې دا سمپل غونډه کړي څه ورته موږ چې دا سمپل ده لکه بدی کې دا تعلق چلو نو بیا بل لکه په کائنات کې به څه کلمه باندې چې پای کې لگا او متعارف او یا متعارف ما قبل د مفتوره مراغله نه دا په داسې په اصل باندې په خو دې چې دا دلایل په خپل اصل باندې لکه په یوه باندې ها چې کله کله به کې دې شي اوس تاسو دې ته وګورئ کتاب زه سبب ان شاء الله نو وزري هر شرط لپاره دې کنه احتراجي مستوى لیکلي